जब संग नशड़ेगम धामो समद शड़े दो दे न मिजड़प कलारीगी न जानांद हेरे दो दे जब तीग पसड़ केदम आपदे सोच बहुत दशम चाखिर वशी सहर दामा खाम पखत में दो दे तोर गंडिया पानी की सुंदर खैस्तकार है
خبر چې دا جلې سوق وا ما نه خو په یو نظر زړه ویوړو او زه د خپل مینې په تاګیر کړم مور پلار په دې دنیا کې یوازې پرې خودمه په دې دنیا کې ما ته څوک مینه نه راکوي د هرې خوانه غمونه او دردونه ګورمه که مور پلار مې ژوندي وای نو داسې به د ناامیدګۍ خبرې مه کوه ته خپل زړه ته غم مه ورکوه چې مور پلار دې نشته ده زه ښه یم که نه لیونیه د مور پلار مینه به زه درکوم درته جواده ستا انسانیت او مینه مې مخې ته کېږي که نه داسې شپې ورځې کله په چا باندې تېرېږي اوس دا خبره پرېږده ته ما سره دا وعده چې زما د پلار خبرو به نه خفه کېږې لیونیه چې ته راسره ښه یې زه به ستا د خبره په زړه تېرومه خدای د تا خوشحاله لري ته اوس کور ته ځه او زه ځمه مکتب ته د خدای په امان جواده په الله مې سپارلی مشوره ده زمون مال په پولیسو ونیول ها راته ویا کنه وجدم ده دې کې زناش کو سور نشته خان صاحب پولیسو نه پول نه چرا وخت مو پولیسو ونیول دې نه معلومیږي چې ته غدارې مال درنه ونیو اتا ته یې سونه ده دې کې کو سور نشته خان صاحب باغي وخت کې ما دې موټر ځان گزار کا و تختید خان لالا دې وجل روا دي دا ژوندې پاتې شو زمونږ به نور مال مونږ ولشي او مونږ به هم بندیان شو چې دا خبره ده نو خداره کلمه په ځان باندې چوپ کا چې هغه دنیا ته دې ولېږم فکر کوم
چته زما خور نه بلکې وروري ورور او زه په تا پوره باور لرم خو دا مور هسې ورخطا کېږي او خپل زړه خوري زړه به څنګه نه خورم چې زما دا یوه لور ده خدای دې مې که په دې څه وشو څه خو به مړه شم و مور جانې ته هېڅ فکر مه کوه لالا مې رښتیا وی زه ستا لور نه زوی یم زوی الله دې زمونږ استاد سي مل شي ډیوی خورې زما یوه خبره ښه په غور واوره په خپل درسونو کې ډېر زیات کوشش وکړه تر څو درنه یو ښه لایقه ډاکټره جوړه شي خبر چی بیه جواد سش از ما بخیر چی بیه بدار غلو پر سر تنی تا جواد دارن ولی دسی اوتار اوتار گرزی دا بیه چا تا بگو سایی بس مون پا دی کور کی چی دی چه وقت گوری جواد بنایی دا غلو پر سر بطلی بخپل خوده واده لی زما زویم نکاره ویست جواد اس کل بخپل سر دا کور نده وده خو منصور بدا زان سر وده بردانه چم شم زه هغه ډېر ښه پېژنم هر وخت د هغې په سر نښلې هغه هېڅ وخت نه غواړي چې مونږ پرمختګ وکړو هغه زموږ په نیستۍ خوشحاله دی سړیا تا هغه په سر زه نه نښلم خو هلکان کاندي چېرته به په چکر تللي یو ځل د خدای کور ته راولي زه به بیا دوی ته چکر وښیم چې چکر څه ته وایي سړیا زړه مه خوره خو چې راغلو په قلاره یې پوهېږه په قلاره یې پوهېږه شیر اورورا زما په خیال چې دا دلې د خوخه شو مریا اورورا دا خبره نه ده دا هغه جنې ده چې زمونږ د لالا سنگر خان خوخه ده نو دا ګورې څه ده راځي چې وی څو ورته ودرې ګل چې نه راځي له کور پسې منګه مخاوني ولا خیر خوبه وکنه ما خوستا سم مخ نه دني ولای خدا جنې ما سره ټکر شو خانو بیا دا جنې من ته په والا کا دکا چې دا د مار څنګه لاله خو خدا ما وایل چې دا تاسو خور ده تاسو پر دې جنې پسې منډه وهي خور خو زمنګ نه ده دا زمنګ د خان ماشقه ده خور خو بستاوي چې به خپکیږي دختر د پارا ما د دې ظالمانو نه خلاصه کا ته هیڅ فکر مه کوه ته د یو پښتون په خوا کې ولاړې که روغ ځان هم خوښېږي په خپله لاره ځئ اوس به معلومه شي چې ته مونږ مات ګوټ کور ته لیږې یا تا مونږ لیږو Yeah!
मोरे
تور تا بوره او پلار منصور باندې غصه کوي پلار دې په حق خبره کوي سنا حق خو نه وای زوی او زوی وسا د ساده د پلار په جوړه اینده کې سماب کار کار نه لري جواب د پلار مخ کې څوک چې غواس خبرې نه کوي خیر دې په ما باندې وارو زمان د پلار په ځای دې دې زاس پیرانه وکړه زړه مخ نه ورکیږي من څه خبره شته چې ته داسې پریشان یې صفا صفا ووایه چې څه خبره ده مکتب ته تلمه یو څو لوپرانو زما لار نیولې وه څه ستا مخه لوپرانو نیولې وه څوک دی هغه خلک ما ته ووایه هېڅ خبره م نشته لالا یو کس راغی او هغه یې ښه ووهل کسان پېژنې نه پوهېږم چې څوک وو خو ما ته د دې کلي کسان ښکارېدی خدای دې د هغې لاسونه مات کړي چا چې زما د لور مخه نیولې وه خان چې کوم دلې خوخه وا هغه مونږ راوړله خو خوخه څنګه صفا صفا راته وا چې بیا څه چلو شو بیا دا څه وشو خان صاحب چې اوکا زمون مخه تراغه او مونږ سره لنجو کړله هغه جنې زمون نه خلاص کړله چپا پتا څه باندې لاپلار دې کړی چې خدای راته زوی راکو تاسو خو ناراض نه خود یاستی چه دیو والک نموالو خورو بغردو خوزما یو خبر اخلاص و قبولو بانده وامن اگه حالک چه هر سو گیر اگه با ما تا دل تراولی پس لالا منگور سر دیر مقابله اکرا خدا افسوس خبر داده چه پولیس راغله خو مو پریدهی دغا کس پا فیدا کوئی که پزمکه ای که پاسمان کنه په والله مې د قسمی چې عمر له ژوندې پاتې نشي یو عام په یو نظر دې راځه زړه دې ځانم نورې ته وچې ته ګرځې خدای خبر دا جادوگر جلی سوگ و او دا چالو بگی زی پیو دیدن لیوانه اکرم او دی دنیا طول خیالونه زما د زړه څخه او ویستا او پا کل خیالونه که را گیر کرم خدای خبر چوز بچه دلیم खबर है कदरी का ना ये जो देखा तो है
خبره واره زړه مې غواړي چې نن د تسپیلنی لوګي کما ماشاءالله څومره ښایسته ښکاري دا څه بدتمیزي ده دا بدتمیزي نه ده ما خو ویل چې ماشاءالله ته په لار روانه یې ډېره ښکلې ده لاره باندې ښایسته ښکاري چپ شه चकर ना मत दे बस मुझे के लकार ढेर आगा मैं सर तरह सवाल ذکر روان ناوخته شوه منصوره پریشانه مونده راته ښکاري څه خبره خو نشته نه جواده داسې د پریشانۍ څه خبره نشته ما مخکې وویلې که نه چې په زموږ یو کار ډېر و نو د هغې له امله په ما ناوخته شوه او کاکا جان هم په ما غوسه دی اضافه خبرو ته حاجت نشته که بیا دې ناوخته کړ نو ګورم به درسره سمه ده کاکا ڈیرو ډیرم سترګې وغړول خو هغه هلک موږ په دې کلي کې پیدا نه کړ چې تنو ته م ګورم نو څه درنه یېرېږم او چې خیرت ته م ګورم نو زړه مې وچ دا ککلې م وشیندم خان لالا زه حیران یم چې دا چېرته لاړو کلي کې م نشته لالا ته فکر مه کوه چې هر ځای کې وي نو موږ به یې ستا پښو ته وغورځو خو ډېرې خبرې نه پوهېږم هغه هلک ته مې وینې خوټ کېږي ځکه خطرہ پیخ کی منصور نہ ماسیر چې ته زه صبر کړه پیسې نه ما سره پیسې شته چې واده هیڅ خبر نشته زه زم او به دراز چې ته زه کنه نظر راشه نا وخت دی
دا پیسې می د انسانیت په خاطر درکولې. پیسې دار لانی چې په موټر کې ګرځي. نه نه داسې خبره نه ده. زه می د کاکا سره ژوند تیروم او داسې ژوند تیروم لکه د یو نوکر غوندې. ما تر اوسه د ژوند خوند نه دی لیدلی. چې په موټر کې ګرځي نو لږ خیال کوه. راځه مورې. مورې راځه په موټر کې کینې چې زه مو رسوم. نه زویا اجت نشته. نه پوهېږم چې څنګه ورته د مینې سار نوکر نه وای
پخپل لاسونه مې مرکا خو د نوکر نوم را باندې مږده په دې مکر جوړ خبر دې ما مکې باسه ته په دې کور کې نوکرې نوکر که کار کولی شې دا او که نشې کولی بیا دا کور پرېږده په لاره دې الله نه وډار شه په دې بېوس انسان باندې دومره ظلم مه کوه خیر ته چې په دې دنیا کې څوک نه لري الله خو لري که نه تم دے تے بھرگے کدے سی تیرا نوش ناس کر خیر دے سڑیا او سلا اوکا خیری بدا تروکی زبا چاہتا ہوا لگی ہے ایک اوما دا ہر سب ماما بانے اللہ را نوش پی اللہ پا دے باندے رضا دے زد اللہ پا رضا باندے رضا ہی با कायदे इस बात का उल्लेख कर ले खबर तो नहीं है मोरे का मतलब होगा कि अंदर के दो नजर मर बदलने की सबे सपुर कमा अल्लाह भी पूरी की ولی ونی بوس چاتلو چا چې زما خوشاله په غمونو بدل کړ زه خو په زړه زخمی کړم خو د دې زخمی زله علاج داغه نه بهر سوک نشي کوي یا الله دې زما کې هیڅ نه دا څه شی دی چې الله دې زما کې هسه مورې ما به ایمان د خدای زما کې لورې الله ایمان درکړي دې نو مطلب د باندې وخت کېږي زرکه ولاړه شه دادی زن تیاروما او مکتب تزما زشار زدلر دنیا ٹول چمور پلار کو دنیا کے نشتا دا دا بدی اللہ رضائی اور دا پل پلار کو زید زدن بخنا خوالا من تخفکی گا ما اب اتنا ہو بخی جوال جانا ستا پلار زما پلار دے زدن اگر پو خبر بانے نا خفکی گا ما کچھ خیل اللہ تا مور پلار بیا چی دو زفر اشان شر دا خبر فریدہ کتم واخل رور گنے نور بس سگرد نس کے او زما د پلار په خبر باندې بنا خفکی کما خپل رور نه ګڼلې نو زه په دې کور کې نه ما رور می ګڼلې زه که په دې کور کې ژوند تیر اومه منصور ته بنور نه خفکی سم ده Thank you.
الله ته خو زما حال ګورې چې ما سره څومره ظلم کیږي په دې دنیا کې نه مور لرمه نه پلار یا الله مور او پلار دې رانه واخېسته او په دې نیمګړې دنیا کې دې یوازې پاتې کړمه ما په دې دنیا کې ډېر غمونه ولیده ما په دې دنیا کې د چا مینه ونه کتله یا الله ته په ما رحم وکړې خبره ده څنګه خبره ده چې چې زما خبره به ځمکې ته نه غورځې قسم د اجت نشته زه تا سره دا وعده کوم چې زه به ستا خبره ځمکې ته نه غورځوم ما چې تا سره کوم بد کړی دي زه په هغې پښیمانه یم زه تا نه بخښنه غواړم په زړه کې مې ډېرې خبرې دي خو څنګه یې درته وکړم د لارې سر دی څوک پر راشي خو دا راته ووایه چې ستا نوم څه دی زما نوم منصور دی منصوره زه تا سره ډېره ډېره مینه کوم
خان صاحب تم خپه کیگا نن وی کا سبا وی هغه دوار ارکان بمدل تد کرا ور خان دادا زه خو وایم چې کور به پیدا کړو او همالته په کور کې به یې ختم کړو نه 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 ما بل سوچ کړی او په هغه کې به کامیابېږو تاسو هغه نجلۍ راپیدا کړئ او دلته یې راولئ مالکان به په خپله راځي پوه شوی یم که نه خان لالا ډېر ښه سوچ دې کړی همداسې به وشي در باندې ډېره ګرانه ده څنګه مور چولاتی ګرانه زبردست ګوره تا خو زه په زړه زخمي کړی ما او خوبونه دې راله آرام کړي دي یا الله ته د هغه په زړه کې دومره مینه واچې چې هغه ما سره بې وفایي ونه کړي څه خبره ده چې داسې خامونه ته ولاړې و مورې هېڅ خبره م نشته مورې غرب شپله او تر اوسه پورې د چای نه وڅښلې و مورې اوس مې زړه ته نه کېږي وروستو به یې وڅښم منصور دی کنه او زمانم منصور دی او ستانم خو دیو ده کنه او زمانم دیو ده ما تا ته چې د مینې اظهار کو ته خو به په خپه شوی نه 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 ولی خپه شمه څومره چې زما مینه تا سره وه دا خو ډېره ښه ده چې ستا مینه را سره ده ته رښتیا وې چې زه تا سره څومره مینه کوم نو ته ما سره دومره مینه کوې ته څه خبره یې چې زه تا سره څومره مینه کومه د کومې ورځې نه مې چې ته لیدلې ما ته خوب نه راځي ما په اسمان کې غوښتلې خو الله په ځمکه راکړې د الله نه ډېر شکر گزار یم چې مخکې په دې دنیا کې یوازې وم او اوس راته د لارې معلم پیدا شو مخکې ډېر ناقراره وم او اوس مې د زړه قرار هم پیدا شو ولې مخکې ناقراره وې اوس کلار شوې دا ولې ما چې څوک خپل زړه او د زړه قرار ګڼلو هغه رانه الله واخیستو هغه څنګه هغه ځکه چې زما مور او پلار مړه دي او زه په دې دنیا کې یوازې یم هغې دختې وبخي ته ما سره د مینې اقرار وکړه زه به تا ټول عمر خوشحاله ساتم ته رښتیا وایې او زه بالکل رښتیا وایم
منصور اورورا دا وری وری خبر دل تماشا وا او مخه پکې گا جواد جانا زستا سکور خپل کور غنما او بیا وګور ګر نه کم خبري راځي نو زه به په خپه کېږم زه خفه نه یم زما مطلب هم دا ده چې ته خوشحاله اوسې منصوره او نن غواړم چې د زړه حال درته ووایم د زړه حال دا کوم د زړه حال دی چې تا له ما نه اوسه پورې پټه ساتلی زه ستا په خبر پوه نه شوم ځوانانو زوانا په خبره به دې زه پوه کوم دې زوانا بله ورځې د پردۍ جلۍ په سر باندې زما کسان والي وو او زه راغلی یم چې د هغې ورځې حساب کتاب ورسره وکړم حساب کتاب خو زه تاسو سره کوم ځکه چې په هغې ورځ پولیس راغله هغې نه دې اورېدلی چې په پارسۍ کې یو متل دی وایي پیش آمد خوش آمد رزو دا متلونه دې پرېدا د زړه خبره دې خولې ته راوله د خولې نه دې مور لوګی شه صفا صفا خبره وکړه اوس به دا معلومه شي چې تاسو مخکې کیږئ یا مونږه مخکې حساب کتاب به زه کوم یا تاسو ښه نو ته هم ځان پوهول غواړې هلکانو ونیسئ ودرېږئ هلکانو مخ کې رانه شي و ظالمانو بل لمبري م کوي بل لمبر لمبر راځي منصوره تا
کوم چې راځه ته غواړې چې موږ ټول خراب دي کاکا زه ستا په مطلب پوه نه شوم څه خبره ده په مطلب دې پوه نه شوم ښه پوهېږې څو څو ځله مې پوه کړې چې جواب د ځان سره مه بیوه په خپلې لوبرۍ باندې زموږ دا جوړ کور مه وانوه پلاسیانو هلې پکاره آخر خبره سره ښه پوهېږې چې څه خبره ده سر د نن نه د څه سره ونه ګرځې ولې کاکا آخر زما ګناه څه ده ستا ګناه دا ده چې ته جواب بې لارې کې پوش پوش په کور کې نه یې دا ټوله ستا ګناه ده کاکا زه به ولې جواب بې لارې کوم دا خو زما ورور دی پلار جانه ته غلط فکر کوې مصروف زما په وینا کور نه تللی وم جواده ته دې ځان اصلاح کړه د دې روپرې نه لاس نه کړه آینده کې دې بیا سره ونه کړو ته مې یو خبره به دې خلاص کړو ګنو واقع ته به دې کور کې صرف کار کوې او بس که بیا مې دې سره ولیدې بیا دې کور نه شرم زما په خوشحالۍ باندې خفه شوې څنګه
نلی ونیا ولی بس خفا کیگما زما پستر یو چیکم یو کیدی داد خفغان نہ داد خوشالی یو کیدی دا خبر اوس پرید شاب دزڑا ال دما تو ہے چستا پزڑ کسی دی زما دزڑا خبر دادا چی اغبل اورز یو جلی مانا دمینی وختنا وکڑا ما ورتا انکار وک بس والا پخوا خد نو کسنگ خدا سی وگانا ستا پخوا خد نہ خو زما د زړه نه خوخه ده کمور پلار انکار وکي نو زه به مړ شم ته هیڅ فکر مکوا زه خو یم کنه زه خو ژوندی یم ته ولې خفه کیږې ستا د ارمان به زه پوره کوم زه په دې خبره باندې غاړه راکړه بل اشتمانی مان دولت من از ایگا اخیر مرگ دی تب از آن سر چه بیچی صرف یو کپن نویسی ما دنیا دولت خز زندگی دا و طول دن پاتی بس تی نور دو ظلم نلاز بخلا پا ایتیمانان و ظلم مکوا دی ایتیمانان بسر خلق لاز را کردی او تا پا ایتیمانان و ظلم کوی اللہ تا بس جواب برکی اول و آخر الله تو ورتک دے سر دنن نرزان سر دا تسبیم ونی سا چه دا ظلم پا محبت تبدیل که پا محبت یال با پخلو را بل سو دیر ظلم کر لے یال ترا تا پاو دی یال زدا وادا کو زبر بیت سر ظلم نکو زبر هیچ چا سر ظلم نکو زبر طول دنیا سر ظلم نکو یا اللہ تمہیں معاف کے خدا ہے تمہیں معاف کے ماں رشتے چھے ظلم کر لے یا اللہ تم مالک ہے تم بخون کے خدا ہے تمہیں معاف کے یا اللہ زه غواړم چې تا ته د زړه خبره وکړم. تا کومه خبره ده چې ما نه دې پټه ساتلې ده؟ ویګه چې اورېدای شې نو بیا واوره سترګې دې پټې کا. حالات سره مقابله وکا زما خپل غمونه ډیر دي زه نه غواړم چې تا د ځانه سره په دې اور کې وسوځوم ته ما د زړه نه وباسه او هغه مینه هغه وعده داسې وګڼه چې یو خوب لیدلو بس د خدای دپاره زما په زخمونو مالګې مه دوړوه زه تا څنګه هېر کړم د خدای دپاره ته زما ژوند دی زما روح یې ته ما د ځان نه مه جدا کوه ډیوې ته دا فکر مه کوه چې زه به یوازې تا پرېږدم ستا د پرېښودو سره زه دا ټول کلی پرېږدم Ah!
او سړیا څنګه په فکر کې ولاړې الله دې خیر کې چې دا فکر مې کوم چې د منصور مور بلار په دې دنیا نشته زه په هغه ډېر ظلم کوم سر دننه نور په منصور ظلم نه کوم غواړم چې هغه ته وعده وکړم واده دا څومره ښه خبره ده چې د منصور دپاره ستا په زړه کې مینه پیدا شوه او بیا ته د هغه کورم ابادې ته اوس داسې وکړه چې د منصور سره مشوره وکړه چې هغه د واده په اخلاص وایي دا نظر یې واخله سمه ده زه به دا کار وکړم منصوره دلته راشه څنګه بیا د غاړه ته اچولې دی روانې کاکا ما دا فیصله کړې ده چې زه به دا کور پرېږدم او چیرته لرې به ځم منصوره بچې مم یوازې پرېږدې مورې تاسو پر لاس پارم زه نه شم پاتې کېدی ته مه خفه کېږې مورې منصوره ته به بچې په ما به فکر یې چې کاکا به مې راسره مرسته ژلم کړي ما دا خبرې د زړه نه ویستې دي ما چې څه کړي دي بلکې زه ډېر سخت پښیمان یم بچې ډېر سخت پښیمان یم زه تا سره نور ظلم نه کوم بچې زه په خپلو کړو ډېر پښیمان یم که امکان لري ما ووخه بچې نه نه کاکا داسې مه وایه ته زما کاکا نه زما د پلار په ځای کشران د مشران نه بخنه وایي زستانه بخنه غواړم بخنه غواړم منصور زیا موږ یو پیسه نه کړې ده چې تا ته واده وکړو څنګه دې خوښه ده واده او ما واده او تا ته دا راته وایه چې جنۍ به په خپله خوښه کې او که زموږ په خوښه کاکا جانه ما ستاسو ټولې خبرې واورېدې خو تاسو به زما یوه خبره اورئ وایه زویا څه خبره ده ښه نو بیا واوره خبره دا ده چې اول واده به ما ته نه زما ورور جواد ته کوئ ځکه چې هغه په ما باندې ډېر زیات ګران دی او د هغه نه مخکې زه واده نه شم کولی بس سمه ده زویا ستا انسانیت ته چې ګورم زړه مې غواړي چې اول واده تا ته وکړم خو تا چې شرط ویله ستا دا خبره به زه ومنم اول واده هغه ته او بیا تا ته دیوی ما ته وای ما ته وای نو په دې دنیا کې نو زما سوب دی وایا څه خبره ده سپا خبره کوا د زړه سره ته موار خطا کیږي ته فهیږي چې زه تا سره سمره مینه کوم څه دا خبره دې د مزغونه وباسا زه تا سره مینه نه کوم دا ته څه وای زه غواړم چې ته زما د ژوند مرګلی شې چپ چې بله خبره ونه کی کو بیا دې دا خبره کړې وا نو خو بدل نه دبلې خوانه مې د جواد زړه کزان واشتمنو
هغه دنیا مې خرابېږي او که ځان نه وژنم نو دا غمونه به څنګه په زړه تېروم که ډیوانه پرېږدمانو جواد به ځان مړ کېږي او د جواد په وجه د هغه په مور او پلار باندې به څه تېرېږي که ډیوه پرېږدمه نو دا هغه نادان زړه به مانه څنګه تور شي او سبا مې دا زړه دا هغه څنګه صبروم څنګه صبروم نه دا هر څه به زه کوم او ډېوې ته به زه ځواب ورکوم ځکه چې جواهر را باندې ډېر لوی لوی احساس لري لږ لوی احساس لري دردو خبر شي سمن خبر مو پټو صفا خبر را دوګه څه خبر ده تا دې نو څه خبر ده ستاسو سما په سر کې سمې ما صفا صفا وای تا دې ما زستا په مطلب پوه نه شوم صفا صفا خبره کوه صفا خبره دا ده چې ما په چا زړه بایللی او د چا سره چې مینه کوم هغه مانه نفرت کوي او د بل خوا نه مور و پلار راته واده کوي خو زه په ژوند کې بله نجلۍ نه غواړم هماغه نجلۍ غواړم ته هیڅ فکر مه کوه جواد جانه او دا غمونه د زړه نه وباسه الله مهربانه دی تو خوار سوای منصورا که دا جلی زمانی شی نو زه به مړ شم هغه جلی ما نه نفرت کوي خو ما سره واده نه کوي چار څنګه کیږي دا جلی به زما ناوې کړی استاد زما په سر قسم وي چې دا ارمان به مې ته پوره کړی Thank you.
ته بیغه ماشه چې قسم دې راکړو نو دا جلی به ضرور ستا ناوې جوړوم که دا به زور وي او که به رضا دا ارمان به دې زه پوره کوم زه په دې خبره خو یو غاړه راکړه तो औदंत और पदी तू रश्पा सुखबर था अल्लाह दी खैर की बेनवागम पता बावर लर माँ जित बमा रख पला कोरा बेनवा न लेगी खुजनन खुजनन स्थान में छात जीवन खैरात पाना माँ और खैरात गर सुकम रख पला कोरा बेनवा न लेगी जिस ताप मतलब पूरी निशुमा द चार जीवन माँ पूरे तड़े लिदे जिते जमाना खैरात वाले जब زدرنه دا جواد جوان پا خیرات که غوارمه زکه چی اگه تاثره دیره می نکی کتو داغه نشی نو کتو داغه نشی اگه بلا دیره غمه مرشی زکه چی دا جواد جوان ستانه بغیر ناشونه ده ننیو خیرات گر कचकुल पगार स्ताप पकूर के वलार गए और ताना द जवाद जन पखेरात की पारी खुद खुदे ल पारा इनकार बने के ना जरा जने जम कोले ना जंजीर कड़े कड़े यमास्ताइश के रात गुरा नड़े यमास्ता इश्के कल क्या चिकड़ मज दिया
صبروما خن صبريجي وايت سنگ وكم زي صبروما خن صبريجي وايت سنگ وكم زلمي پتا پسي خوگيجي وايت سنگ وكم وايت سنگ وكم زي صبروما خن صبريجي مجبوری بتا دا خوبیا دا محبت مجبوری وہ خود کہی تھا چار کی گی وایت سنگا وکم سرم پتا پسی خوگی گی Sabravoma khun sabrigi خوزه شرمېږم زما مور او پلار ته تو وایه سما ده دا وزه ورته وایه صحیح شو کنه ته کېنه زنا
سلام علیکم. وعلیکم السلام. منصور انت څنګه په خپل وخت راغلې؟ دا دې ثابته کړه چې ته مونږ سره څونه نه لرې. کاکا جانه زړه د خوده د شی نه دی چېرته مې خوده دی وی چې زما په زړه کې تاسو لپاره څومره مینه ده. خو کاکا زه نن راغلی یم چې تاسو ته د خوشحالۍ زیری وایم. منصور بچی څه دې زری وایا؟ خبره دا ده چې جواد واده ته غاړه کېښوده او غواړي چې د سید خان کاکا لور سره واده وکړي. تاسو د هغوی کور ته په جرګه لاړ شئ او د شاید خور جواد ته وغواړئ. دا خو ډېر د خوشحالۍ زیری دی چې زما زلین واده ته غاړه کېښوده. په ژوند کې دا رښتیا چې اولین زیری دی د خوشحالۍ چې تا په مونږ کته راغه نشې هغه به ډېر راغه مړ شي او تا نه نه تا نه د جواد ژوند په خیرات کې غواړي. بولی بلیا تازه څنګه هیر کما ستا مینه خو لکه د وینې په شان دی زما په وجود کې خوره ده. نه پوهېږم چې د هغه مینه په نفرت کې څنګه بدله شوه. هغه خو ما سره ډېره زیاته مینه کوله. ته خو زما نه جدا شوې خو تا زه د ځان نه جدا نه ګڼم. ته خو زما ژوند یې زه ستا نه بغیر ژوندی نه شم پاتې کېږم. په رب مې لکه سمې منصوره چې ستا نه شم نو ځان به ووژنم. ستاب خبرو ډیر خوشاله شو زما پوره یقین راغی چې تا د خپل مړ پلار ځای نیولې دی. تاسو مونږ خوشحاله کړو. الله دې تاسو خوشحاله کړي. مورې دلته راشه کار مې دې درسره. خوشحاله دی.
مور جانه خدای دی خیر کی څنګه دسې خفه یې پلاره وایه که نه زویه کوم کار بس چې مونږ تېر هغې سر ونینیو تا چې کومه نښه نیولې وه هغه ونه لګې کیدای شي قسمت دې پکې نه ځکه چې جګړه یې په خپله انکار وکړه پلار جانه دا ته څه وایې زه څه اورم زویا چې څه دې واورېدې بالکل حقیقت دی چې څوک به د یو ځل نفرت کوي ته دې سل ځل نفرت کوه نور د هغې جلې نوم په خوله راته ولاړې مور پلار خپل کور نه په بیزتی راوستي او بیا تا ته خو معلومه ده چې هغه جلی زما نشي زه به مړ شم ځکه چې د هغه نه بغیر زه ژوند نشم کولی هغه څنګه ستا د رښتینی انکار وکړه قسم مې د په هغه پاک ذات وي چې هغه جلی به ستا نامې ضرور جوړېږي ضرور یو ساره ته وډی وی چې د جواد د رښتینې نه دی ول انکار وکړه ته زما ارمانې زما ژوند دی د خپل د پاره زما ژوند مته باکوا ستای رول ګران دی ستانه بهر زما ژوند نه تیریږي زړه دې په واکه کا او دا زما یو خبره خامخا ومنه چې د جواد سره به ضرور وعده کړي مرد نے قبول دے خود بلچا ڈولے کے پاس کین نہ در تمام چیز ماں خبر ہوں منا او دے جواد سر وعدہ ہوگا کنا کنا وہ نہ مدے نگا خود واڑ ماں چت ماں پپل لاس پڑا کے خوچ دے بلچا ناوی جوڑا نشما بولا بولا دازو کا مرا میں کا دیوے در تبیم زما خبر آو منا زما خبر از مکت مخطا کوا کنا وانا مدے ستا گوری دازو کا داز نبیا ستر گے دی پٹی کا دازو کا ستا گوری دازو کا داز در دست چی دمر ارمان داری نو بیا سترگ دی خلاصی کا او خپل مرگ دی پخ بود سترگ او گورا پام کوا چی پزان دزو نکی ستا دا ارمان دی دا ارمان بدل ضرور پورا کو خراب کما تو ضرور راضے پوچھ لے
کتر آنش زب دهار سه خراب کم تو با ضرور لازه پوش لی پات وای ما پوش لی زما آواز آوری چرا نغلی ز دعواد نکام چه خبر آجوه؟ پلار منصور ویل چه مور و پلار ده ده سید خان کاکا کورتا و ده گرشته ده پاره یو زلی پا منگا منی زلو سور نشد اکا چه بیش منگا بیجتا ای پسیر آغاز شده ده پیژندلو کنه تا څنګه نه پیژنم ته خو زمنګ د کلی یو مشهور قاتل لوفر سره اوس د پزان باندې نوم زمیره خیده زده دې خ پیژنم چپ دا فضول خبره پریدا په پله خو خم سره زی او که په زور دی بوزو لکه چې تبلیغ ته مې وړې چه پر ازا در سر لار شما او گچه در آبان اغلا که کچنگا نده تبلیغ تاورم او نده اغلا تا زخوارم چه دورز لس وارد مرکم زکا چه تا زمان دیر الوی بیزتی کردی دا ده مرگ لپارم داسی زی پکار بی که وش نمی دا گز زده میدان مرگ سره ده دونه مینه ده تو بخبل زکی بده مرگم ولی چه ما ده قسم کرده چه تا دورز لسواره وجنم لسواره علکانو وینی سی
لاس کو ډېر جنگې دې نور دې وسو نشو تمام چې را واخسته کنره نو تش لاس نه میدان ته شاشه چې معلومات شي چې د سیر سو په دارمان باندې مزه پوره کړم وله چې تاسو را ما دا قسم کړې وو چې تا به د ورځې لس وارې وژنم لس وارې دا تماچا
دې خبره مطلب څه دی؟ زما په مطلب منصور ډېر ښه پوهېږي، ځکه چې زما د مرګ ذمهوار منصور دی. منصور هیڅکله داسې کوژدې مه کوئ.